بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to my YouTube channel, the Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board Peshawar. Urdu Jamaat Som Test Edition Nisab 2020 ke mutabik the Dream Class Studentano Assalamu Alaikum. Third Class Studentano Munga Bia Tausta Yauzal Badi Urdu Class ke Hazir Yu Badi Urdu Bukki Takriban Mung Sabak Number First Hamd Agawelew نن با تاسو تا ورپسی نیکس چکم سبکونه دی حقا بولانده کهو. نن با دا دی دویم نمبر سبق چی ده داغی نوم ده نات. نات شریک با تاسو لدر کهو. رازه چی سٹارتی والو. پیج نمبر ایٹ طرف تراشی. ایٹ نمبر صفحه دا او پا سبق نمبر ٹو ده داغی نوم ده نات. سعی دا. لنبه خو تاسو داو پیجنه چی نات ستاوی. نعت وہ نظم جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جائے اس نظم کو نعت کہتے ہیں. سیدہ ہاغ نظم چپکم کی زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعریف کی گی. سیدہ داغوی صفات پا کی بیانی گی, داغوی بڑائی پا کی بیانی گی. نو اغا نظم تا بمونگ سوائیو نعت وائیو. That is not کہی سیدہ دا دا نعت definition شو. بیا رازی ورپسی حاصلات تعلیم دا تاسو ریٹ کئی سوی فرسٹ سوچے اور بتائے. سیدہ وہی سوچو کئی او مونگتا اوائے فرسٹ کوئسچن کئی سب سے پہلے اور سب سے آخری نبی کون تے دا ٹولو نا پہلا او دا ٹولو نا آخرنے نبی سوگو. جواب ورطا لکلے شئی تاسو ورطا دویتا بیانوالے شئی سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام اور سب سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآسحابہ وسلم تے. سیدہ دا ٹولو نا پہلا نمبنے چکم نبیو سیدہ کنا کم یو حضرت آدم علیہ السلام او ٹولو نا آخرنے کم یو دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآسحابہ وسلم چی دا تاسو تیاد دی. سیدہ دا خو دیر ایزی کوئسچن دے نو چی دا خو آغا بیسک خبری دی چی دام تاسو لندر زینو دا یو خبر ندہ. سیدہ کنا چی دا تاسو تیاد دی چی زمونگ پیلنے پیغمبر لنبے پیغمبر سوک دے او آخرنے پیغمبر سوک دے. ٹک شو اور پسی بیار عزی حمد اور نات میں کیا فرق ہے؟ وی حمد او پنات کی سفرق تے خستہ کوئسچن نکڑے دے. نگورا حمد اور نات میں یہ فرق ہے تاسولا جواب ورکولے شئی. حمد بمنگ ستوائیو حمد بمنگ اغا نظم توائیو جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی گئی ہو اس نظم کو حمد کہتے ہیں. ٹک دکھنا حاغ نظم چپکم کی دا اللہ تعالیٰ تعریف صفات بڑائی بیانی گی حاغ نظم تا بمنگ حمد وائیو. بیاوی نات نو نات ڈیفینیشن ما تاسو اللہ درکو حاغ نظم چپکم کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفات او دا غا تعرف پا کی گی. سیدہ کنا دا غا بڑائی پا کی بیانی گی دا غا صفات پا کی بیانی گی نو آغا نظم تا با منگا سوائیو نات وائیو دا غا ڈیفرنس پا کی دے. ٹک شو نیکس بیا رازی کی آپ جانتے ہیں آیا تاسو تا پتشتا حضرت محمد رسول اللہ حاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآسحابی وسلم کے دادا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد رکھا جس کے معنی ہے بے حد تعریف کیا گیا. سیدہ وی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم داغی چکم داداو نکو تو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نوم محمد دائی ولئی خیو. سیدہ لکہ دا نکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا آپ صلی اللہ علیہ وسلم لا محمد نومی خیو. سیدہ داولا چاہی خیو داولا دادائی خیو دادا ستا وی نکتا وی او داغی معنی ستا بے حد تعریف کیا گیا دا دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم معنی دادا چی بے حد تعریف کی گی دا غسیز. سیدہ کنا دیر زیاد تعریفونا. ٹک شو لکه تاسو د محمد نوم مطلب څه شو د دې مطلب دا شو چې دا غ د هر یو سیس تعریف کیږي جس کے چلنے کی تعریف جس کے بیٹھنے کی تعریف جس کے اٹھنے کی تعریف. صحیح ده کنه دا ټول خبرې شامل دي دا غ د ګرځیدلو تعریف دام په تعریف کې دي دا غ د ناستې د ولاړې دا غ د اخلاق د ټول سیزونه نو دا د دې تعریفونه کیږي نو د محمد صلی الله علیه وسلم معنی څه شوه جس کې بے حد تعریف کیا گیا. صحیح ده چې ډېر زیات تعریفونه کیږي بے حد حد نه سوا. اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو سیدھا رستہ دکھانے کے لیے دنیا میں تقریباً 1,24,000 انبیاء بھیجے. بھئی اللہ تعالیٰ خلقو دا پارا نیغ لارا خودلو دا پارا تقریباً دی دنیا تا 1,24,000 چکم انبیاء دی حغی را لگی دی دی. سیدہ کنا چی دی خلقو تا نیغ لار وخی سرات و مستقیم ورطا وخی چی دی پا نیغ لار بانی لار شی پا نیغ لار بانی لار شی. سیدہ نسمبر راغلی تقریباً 1,24,000 انبیاء دی را لگل شوی دی
داموشو اور پسی رازو د نات طرف تا نات در تمنگ سٹارٹ کو پیج نمبر 9 طرف تراشی سیدا او دا نات بنن وایو کور رازی نات تلفظی کے ددی تلفظ د کولی سیدا فسوی تباہی تباہی رحمت رحمت تشریف تشریف اجالا اجالا گٹا گٹا کلام کلام ٹھیک شو د دې ټکو تلفظ د کول دی مطلب د دې هغه د ویلو انداز از د کول چې دا موږ څنګه وایو صحیح ده کنه د کی نور داسې خبرې نشته ښه او پسې نات ته تاسو ورته وکړ کې دې زیر ته او خسته خو غواس سره ویمه تاسو بم دا دغه شان وایي څنګه چې هم دوی بیا نات ته لکه د دې خپل طریقه وي ښه داسې منو چې دا تاسو ګډ وډ انداز سره وایي نه دا به تاسو خسته صحیح انداز سره خو غواس سره وایي نو مزه بم درکړي او ثواب هم کیږي نو ډېر صحیح طریقې سره به وایي ټیک شو دا زه تاسو ته ویمه ټیک شو بیا د دې مشکل الفاظ او کم تشریح ده هغه هم کوو راځو ګوره سوی بڑی شان والے ہمارے نبی دلوں کے اجالے ہمارے نبی بڑی شان والے ہمارے نبی دلوں کے اجالے ہمارے نبی وہ مکے میں جس وقت پیدا ہوئے برے پوری دنیا کے حالات تھے برائی تھی ہر شے پہ چائی ہوئی تباہی تھی دنیا پہ آئی ہوئی گھٹا رحمت حق کی آخر اٹھی زمانے میں تشریف لائے نبی وہ پیارے نبی جن کا اعلیٰ مقام ہوا جن پہ نازل خدا کا کلام زمانے کو دی علم کی روشنی کے تبدیل جس سے ہوئی زندگی بڑی شان والے ہمارے نبی کہ سب کے نبی ہے ہمارے نبی بڑی شان والے ہمارے نبی کہ سب کے نبی ہے ہمارے نبی بڑی شان والے ہمارے نبی دلوں کے اجالے ہمارے نبی دا نظم چالی کلو خواجہ عابد نظامی دا وی نکلے دے دا مصنف دے ٹھیک شو دا ما تاسو ته خو غواس سره درکو اوس رازو د دې مشکل الفاظ حکمت تشریح دا هم درکو ګوره سوی بڑی شان والے ہمارے نبی وی زمون نبی چې دا یو غاړ ډیر اعلی شان والا دی شان ډیر لوی دی صحیح ده کنه نو سمپل بدی شعر کې دا خبره کوي چې زمون نبی دی دا د نورو نه ډیر جدا دی مطلب د نورو نه ډیر بدل دی داس یو هستی د الله را لېګلې د دنیا ته دا غ شان ډیر اوچت دی ٹھیک ده کنه دلو کې اجاله هماره نبی صلی الله علیه وسلم او د زلونو چې کم اجاله ستوي اجاله مین روشنی د زلونو چې کم رڼا دا کم شواګانی دی کم اجالے دے دزلونو هغه سوک دے زمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے لکه دومره عجیبه هستی دا صحیح ده کنه دزلونو روشنی دا و مکه میں جس وقت پیدا ہوئے او سو ٹائم چی پو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پو مکہ کی پیدا شو لکا چکل نو پیدا شوے اغا وقت داسی دومره خراب ٹائم ہو مطلب دیر خراب ٹائم ہو مختلف خلقو با دومره دیر دیو جہالت دورو سیدا هر طرف جگڑی بوی او بدکاری بوا تغشا نور دا فضول کارونا دا ٹول سی زون بو برے پوری دنیا کے حال آتے تھے سیدا کنا چکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی پیدا شو ہاگا ٹائم سرا پدی پورے دنیا کے حالات سو دیر زیاد خراب ہو ہر طرف گمراہی وا سیدا کنا هر طرف جہالت ہو نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پو مکہ کی پیدا شوی دا یاد ساتی خوا بیا وی برائی تی ہر شے پہ چائی ہوئی مطلب کم برائی چی دا کم غلط کارونا چی دی سمر چی گندگی و غلط کارونا ہو حاغا ہر طرف تا مطلب خورشی ہوا پا ہر زی کی پولو خرکو با دا غلط کم کارونا آغا بے کول خپلی لورگانی وی آغا بے چی پیدا شوی آغا بے جواندی خوالی سیدہ دین علاوہ بد کارونا سیوا ہو هر طرف دشمنی وا د یو بل په کوپلو کې به شراب سکلو
تباہی تی دنیا پہ آئی ہوئی یو تباہی راغلی و بدی دنیا باندی چی ہر طرف تباہی تباہی وا سیدہ نو دیر دا جہالت دورو چی کل بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دغا مکی مکرمہ کی پیدا شو او دی دنیا تی تشریف راولو نو دا ټول سیزون دای ختم کلو دغا چی کم جہالت دورو دای لری کلو گٹا رحمت حق کی آخر اوٹی سیدہ چکم مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکلا پیدا شو نو دا حق چکم رحمت تے رحمت ہر طرف تا پا دنیا کی خور شو حق مین سچ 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 چکم ہر طرف تا خور شو لکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راولو نو دا آغا چکم حقو دا آغا چکم سچائیو آغا ہر طرف تا اللہ تعالی پا دنیا کی خور کلو زمانے میں تشریف لائے نبی آو بدس یو زمانہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راولے دی دی دنیا تا چی اگر ٹائم دیر زیادہ دا جہالت دورو خلقو با پیو بل کوپلو کی شراب سکل سیدہ بدکاری دی روا دیر بد دورو سیدہ نو بددگا واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی دنیا تا تشریف راولے دی او چکلی تشریف راولے نو حالات دیر زیادہ بدل کلل دی دی دنیا وہ پیارے نبی جن کا عالی مقام او زمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے نبی مطلب دیر خوگ نبی دے زمونگا سیدہ او داغل اللہ تعالی دیر اعلی مقام ورکڑے اعلی مین بلندیا بہت اونچا مقام مین رتبہ یا درجہ اغل اللہ تعالی دیر غٹ مقام ورکڑے دے سیدہ زمون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ہوا جن پہ نازل خدا کا کلام چپو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندی چی اللہ تعالی کلام نازل شوے دے کلام مین دلتا قرآن مجید مراد دے دا کلام نا سیدہ چکم کلام دے دے اللہ تعالی حغپو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باندی نازل شوے دے نو دایو غٹ دایو اچھا تمرتبہ دا کنا دا خوڑو کے کار ندے زمانے کو دی علم کی روشنی او دا وقت کے چکمہ زمانہ وا دیر جہالت دورو نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دخپل علم روشنی راوڑلا چکم علم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و آغای با دی دنیا کی خور کرو کہ تبدیل جس سے ہوئی زندگی آغا علم پا وجہ زمان چکم زندگی و آغا طول تبدیل شوا تبدیل مین بدلنا آغا طول بدل شوا دا دغا علم پا وجہ دا دغا روشنی پا وجہ آغا جہالت نے منگ راویستلو سوی بڑی شان والے ہمارے نبی او دیر اچت شان والا دے زمونگا خوک نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ سب کے نبی ہے ہمارے نبی در طول نبی دے زمونگ ہم نبی دے سیدا کنا یا واضح زمونگ نبی ندے در طول نبی دے سیدا دا زمونگا اخرانے نبی دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لدا دیر اچت شان والا دے او دا در طول نبی دے زمونگ ہم نبی دے سیدا دیر خوک شیر دل تر آگلے دے تاثورتا غور کولے شی دا دا دی حغنات کم شیرونو تاثتا میویل ورپسی نیکسٹ رازی سوئی تہرے اور بتائے سوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے کو علم کی روشنی کیسے دی دا زمانہ کی دا علم چکم روشنی و دای سنگ لکا خلق لورکڑا سنگ ورسرا شریک للا نو سوئی جواب ورطری کرے شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا کلام سنایا عرب کے لوگ جنہیں کسی اچھے اور برے کا علم نہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلق تا دا اللہ تعالیٰ کلام سناو کرو ورے کرو ورطا سیدہ حغی ورطا او خودلو او دا عرب چکم خلق جاگوی تا دا خکارونو او دا بدکارونو بیخی علم نو تا خو بد بیخی آغا پا دماغو کم نو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں علم کی روشنی دی اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگویلا دا علم روشنی ورکڑلا تو وہ دنیا کے استاد بن گئے وہاں دی پا وجہ دا تمام دنیا استاد جوڑ کرے شو بلوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسحابی وسلم کس شہر میں پیدا ہوئے سیدہ اوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کم شہر کے پیدا شوے ہو نو دا ٹول اغسطان سو امسیکیوز دی یاد ہوئی خوا بیا پا پیپر کی رازی پا ٹیسٹ کے برازی چی بیا در تا یاد ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مکہ کی پیدا شوے ہو سیدہ دا خو دیر آسان کوئسچن دی جتاسو او دیر ضروریم دی دا بتاسو فرسٹ یاد ہوئی خوا زمان لائف دا پارا دیر زیاد ضروری دی دا سیدونا چی دا معلومات منتوی چی زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل پیدا شوے دے او پا کم زی کی پیدا شوے دے ٹک دا کنا نو دا وشو ٹک شو خواجہ عابد نظامی دائی لکلے دے اس راجو پیج نمبر 10 طرف تراشی پیج نمبر 10 اور پسی راجی ہم نے سیکھا مونگ سیز دکھنے بدے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل لوگ ہر طرح کی برائیوں میں مبتلاتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دنیا تچنور آگلے نو خلق پا ہر قسم برائی کی مبتلاؤ لگیاؤ اغا گناہونا کم برائیانوی اغا بے کولی وچکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دنیا تا تشریف راولو نو اقا سیزنونا دا خلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منکڑ اغویل دا اللہ تعالی کلا
کلام وړاندې کړو، صحیح د قرآن مجید هغې ورته وړاندې کړو چې تاسو په الله باندې ایمان راوړئ او دا کوم برایانې دي دا پرېږدئ، دا ختمې کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے لوگوں کو خدا کا پیغام سنایا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته د الله تعالی چې کوم پیغام و هغې ورته ورکړو، صحیح ده، هغه ورته وښودلو. آپ صلی الله علیه وسلم کا رتبہ سب نبیو سے اعلیٰ ہے. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومه رتبہ ده، د هغه چې کومه مرتبه ده، د ټولو نبیانو نه سده اوچته ده، اعلیٰ ده. آپ صلی الله علیه وسلم نے لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھایا. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته د ہدایت راستہ ښودلې ده، نیغ لارې ورته ښودلې ده، خسته لارې ورته ښودلې ده، صحیح ده که نه؟ آپ صلی الله علیه وسلم الله تعالی کی آخری کتاب لایا. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله تعالی چې کوم آخری کتاب دی، کلام دی، قرآن مجید چې ورته وایي، هغه یې راوړی زموږ دپاره، صحیح ده که نه؟ په دغې باندې الله تعالی باندې به مونږ ایمان راوړو، قرآن مجید به منو، ٹھیک شو؟ دغه څیز دی، او قرآن مجید په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی. نو په دې سبق کې مونږ څه زده کړو؟ همدې سیکا مونږ دا خبرې پکې زده کړې چې دا تاسو ته مست یاد وي. امید لرم تاسو به په دې باندې پوه شوي وئ. انشاءالله بله ویډیو کې به تاسو ته د دې نظم چې کوم نعت دی، د دې به تاسو سره مشق کمپلیټ دا به تاسو سره شریک کوو. خپل سټډي کنټینیو ساتئ، صحیح ده، ځکه چې دا بک مونږ سټارټ کوو. انشاءالله دا بک به وړاندې باندې بوزو. دغه شان بیا د انګلش دی دریم کلاس، دې نه علاوه بیا څلورم کلاس دی، پنځم کلاس، شپږم، اووم، اتم، دغه شان پارام پارام ورپسې مخکې ځو. خپل سټډي کنټینیو ساتئ او ټیسټونو دپاره ځان تیاروئ، دا سیز ریډ کوئ او مایند کې کینوئ، صحیح ده. کچرې دا ویډیو هم خوښه شوې وي، دې نه تاسو خپله فایده اخیستلې وي، نو زمونږ دا چینل سره لایک کوئ، سبسکرایب کوئ. تھینکس فار واچنګ. مونږ لرا کې اجازت. الله حافظ.